السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما خوګورونو د تاسو ویني مخامخ یو راکټ گاډی دی دا کوم ٹریلر مخ کی گاډی شوی مرسیڈیز هغه بارنګ روډ جمیل چوک کې ولې چمن ور خطر کې د یو گاډی نه ور ټیکو کو اور ٹھیک په وجه باندې هغه بچ کو او ځان یې پکې خراب کو هغه گاډی م لاړو تفتیدو ولې غریب پاکستان خراب کو مسله دې موږ له انصاف راکی اوس په دې وجه باندې ډېر کافی ټریفک هم جام شوی دی په جمیل چوک کې ډېر زیات او دا حدیثه اوس مخې لراله نو تاسو کتے شي دا دی بالکل ډېر خطرناک ځای باندې ورغلی دی څنګه خویا تازه لیدلې وه موټرسیکل په دکان کې بچو کرے بچو